Hey, wake up! Time to play, sleepyhead. Huh? What the? You again? I'll get you! Come back here! You can't hide forever! Too slow. السلام علیکم ګروک خو پیډ شو خو اوس په هم موږ فری کار کولی شو دا یو پلیټ فارم دی په دې کې چې دی موږ ته ګروک چې دی فری ملاویږي ګوره د پلس نه بټن دا ما ووهله تاسو به په دې ګیلري کې هر یو تصویر چې دی هر تصویر به دې ته اپلوډ کړي دا وګوره دا تصویر دې ته ما اپلوډ کو دا تصویر به دې نه اوس موږ انیمیشن جوړو ها دی خو وګوره دلته پکې د ټیکسټ دا بټن دا په دې کې ته سمپل ورډز لیکلی شي لکه فار ایگزامپل دا یو ډریګن دی دا په هوا کې چې دی الوزي ته ما ولیکو چې دی ډریګن از فلاینګ ان د ایر ته پکې نور هم څه لیکلی شي چې څنګه ویډیو ته جوړول غواړي هغه شانتي به اوس ولیکي سمپل ورډز به ولیکي پرومپټ ته لیکل د ضرورت نشته دی خو وګوره په دې کې تا ته مختلف ماډلز درکړي دا وګوره سیډنس پکې دی سیډنس پکې بلاشه ماډلز دي هکلینګ هم پکې دی ګروک هم پکې دی دا وګوره تاسو ته ښکاري ګروک پکې دی باندې بس تاسو ته کلیک کوم دا اوس چې دی نه بعد ګروک باندې ویډیو جوړي دا پکې هغه دغه دی 720 هم شته پکې او 480 هم پکې شته ها د ډیوریشن دا وګوره 5 سیکنډز ویډیو هم پکې ته جوړول شي 15 سیکنډز ویډیو پکې هم ته جوړول شي ټیک شولا 15 سیکنډ پکې شته 10 پکې شته بلاشه سیکنډز پکې دي دا وګوره زه د کې ورکوم 14 سیکنډز مطلب مې دا دی چې لکه د ته زم چې مله 14 سیکنډ ویډیو ته جوړه دلته په 14 سیکنډ پرېدم ټیک شولا دنه بعد دا رنده بټن دا چې تکله وخی نو دا بر پکې ټیکس شو لاندې تصویر شو بر تا ماډل دغه سلیکټ کړی دی او ډیوریشن دی هم سلیکټ کړی دی رنده بټن که زه فرض کوم دې ټایم کې دا به اوس دا انیمیشن چې کوم دی دا به سٹارټ کی او ویډیو جنریشن به سٹارټ شي دا به د 1 نه شروع شي 100 پورې به ورسي د دې رزلټ چې دی ډېر بهترین دی د رزلټ اوس وګوره د دې رزلټ تاو کو دا مکمل 14 سیکنډ ټیک شو په یو کلیک باندې اوس ګوره نوې ټیب ما کولاو کو دلته کې زرا لم دلته ما ولیکو روبو نیو د دې پلیټ فارم نوم دی روبو نیو ټیک شو دا لمنه سایت دی باندې بکلیک کی تبا ډایرکټ چې کوم دی د زی دراشي دلته کې دا لاګ ان دا بٹن تاسو تخکاری دی باندې بکلیک کی ټیک شو ها دلته کې تعالی درکړی دی کنټینیو وذ ایمیل بیا کنټینیو وذ ګوګل کنټینیو وذ فیسبوک کنټینیو وذ اپل زه بوله ورکم کنټینیو وذ ګوګل ټیک شولا خپل یو جیمیل بچی دی او د کې لاګین کی بیا به دې پیج ته راشي صحیح شولا دلته کې وګوره دلته کې بتا تخکاری نیو پروجیکټ دا بٹن دا د نیو پروجیکټ باندې بکلیک کی دینه بعد چې دی ته به دې پیج ته راشي ها دلته کې یو بل خبره ته زوکم دلته تا کریډټس ملاویږي دا وګوره انوایټ فرندز تا ته وی چې ته خپل یو فرند انوایټ کا نو تا ته به دغه باندې هم کریډټس ملاویږي دا کاپی بٹن به اوخي په خپل به تا ته دغه راشي کاپی بٹن به اوخي هغه لینک به خپل مارکیټ ته ورولېږي یا خپل یو بل جیمیل ته ورولېږي هغه ته چې ته لاګین کی نو تاسو دی جیمیل ته به هم کریډټس ملاویږي او هغه جیمیل ته به هم ایکسترا کریډټس ملاویږي او په دې ایکسترا کریډټس باندې چې ته بلا شي ویډیوز بیا جوړول شي ټیک شولا دا د یو طریقه شولا ها دې پېښ ته چې کله هم تراشي ته بیا چې دلته کې دا وګوره دا ورک فلو دا بٹن د دې باندې بکلیک کی ټیک شو ورک فلو بٹن چې ته کله وي ته بیا د تراشي دلته کې لوډینګ چې کوم دی کیږي ته اوس د نیکسټ پیج تراشي دلته کې ته مختلف داسې زونه ښکاری دا وګورئ نه بګوراویږي نه دا به ډایرکټ داسې راونیسي ګوره دا ټول چې دی په یو کلیک باندې ختموم دا به داسې راونیسي ټیک شو ډیلیټ بٹن به وخی یا چې د بیک سپیس بٹن وخی دا به ټول چې دی کټ شي ټیک شو خو په اسانه به کټ شي دینه بعد د پلس دا بٹن دا به وخی دلته کې دا مختلف چې د ماډلز رالل ګوره ها کریشن ټایپ ته وي ته ایمیج هم جوړولې شي دا وګوره ویډیو هم جوړ دا وګوره ایمیج کریشن ټیکسټ ټو ایمیج هم پکې شته دغه شان دی ایمیج ایډیټر پکې هم شته ټیکسټ ټو ایمیج پکې هم شته مختلف دغه دی پکې دلته کې دا وګوره ویډیو کریشن کې تعالی کوم اپشن درکې وګوره ټیکسټ ټو ویډیو پکې راځي دغه شان ایمیج ټو ویډیو پکې شته دغه شان فرست فریم او لاست فریم مطلب کله چې ته هغه ټایم لیپس ولا ویډیوز جوړې هغه اپشن پکې هم شته دنه علاوه وایس کته جوړول غواړي وایس پکې هم ته جوړول شي اوس به موږ چې د ایمیج ټو ویډیو باندې دا یو دغه د باندې کلیک کما یو کلیپ په صرف زو کوم یا بار کلیک کین لاندې به شاده بیک گراوند کې باغ دغه راغلی دا ور راغلی دي ټیک شولا دا ماډل د کې رالی دا ولګ وند دا سیمونی سي دسته به زرا ډایرکټ کم چې لکتا ستاره ښکاری شي دغه شان دا چې کوم د ټیکسټ دا بٹن دا مرا دی خو کوم او ورسره چې کوم د تصویر د اپلوډینګ دا زیاده دا زرا دی خو کوم یو کې موږ تصویر اپلوډ کوو بلکې موږ لیکل کوو نو موږ ویډیو جوړیږي ټیک شولا دی خو وګورئ دا به زه لږ را دی خوا کوم دی خو اوس په غور سره وګوره دلته به اوس موږ کار څنګه کوو دا زه لږ غوندې زوم ان کوم تاسو ته ها اوس دی خو وګوره د پلس دا بٹن دا که فرض که ته ووښې دلته کې به چې دی زه ټیکسټ لیکم دغه تصویر سره ته څنګه انیمیشن کول غواړې دلته به زه ماډل سلیکټ کوم دی کې مختلف ماډلز دي سیډنس پکې دی کلینک پکې دی ګروک پکې دی او د هر یو چې دی نو دوه یا درې دی ماډلز په دې کې موجود دي ها اوس ګوره دی کې چې دی ټایم ډیوریشن هم شته دی 5 سیکنډ ویډیو جوړولی شي 10 هم جوړولی شي دا وګوره ګروک پکې دی که نه تاسو ته ښکاري دا ګروک دا بٹن چې ته ووښي دا به دې نه بعد ګروک ته واړي ګروک باندې به تاسو فري کار کوئ
ٹھیک شولا ګروک ما سلیکټ کو دلته کې وره چې ویب سمارټ ماډل بتاته راشي ګروک ها ډیوریشن چې کوم دی 5 سکند دی کې ته زیاتواله هم شي کمواله هم شي ټیک شولا جنرally ګروک کې به 5 سکند ویډیو جوړه دی بده کې 14 سکند او 15 سکند ویډیو ته په اسانه باندې جوړول شي فار ایگزامپل دی باندې ما کلیک کو دا 14 سکند ویډیو جوړول غواړم دی باندې ما کلیک کو 14 سکند او دا چې کوم دغه دی دا 720 دی 480 هم ته کولای شي او 720 هم ته مطلب ها ایچ ډی کوالټي کې دا ته جوړول شي ٹھیک شو ها اوس ګوره تصویر بدل کې موږ راخېجو پلس نشان دی دا لاول تصویر به لاول آیډیا موږ د کوم ځای نه راوړو شو چیټ جی پی ټي ته ګوګل ما کولاو کو دلته کې ما ولې کو چیټ جی پی ټي اوس یو خوند تصویر لاول موږ جوړو کنه چیټ جی پی ټي ما ته زرا لم دا ما کولاو کو دلته کې به اوس یو آیډیا خپل ذهن کې یو تصویر جوړ کا چې هغه شان تصویر ته د خو ګوره دلته ما آیډیا ورکړه چې رائټ ا text to image prompt in which there is a crow searching water مطلب یو کارغه د اوبو په تلاش کې دی ټیک شولا دلته ما یو آیډیا ورکړه دا اوس یو پرومپټ ما درا کې کارغه به یو اوبو په تلاش کې وګرځي ټیک شولا دا پرومپټ د ملولي کو چیټ جی پی ټي دا به زرا واله کنټرول سی سره دا ما کاپی کو واپس به زرا شم یو داسې اپ ته چلته مال تصویر جوړ کی ویسک ای بیان هم شته جوړول شي او فلو د ټول نه بهترین چې کوم یو 3 د غټ بهترین رزلټ ورکړي دغه د بار موږ راشو فلو ته ټیک شو فلو ته د کړه لیکه دا فری کریډټس درکې او د تصویر جوړول لپاره کریډټس نه ختمي کریټ وذ فلو ما ورکو ګیټ سٹارټډ باور کی ها تصویر چې د مکمل دلته کې فری دی دا بٹن به وخی دلته کې دا ایمیج دا بٹن دا به وخی موږ تصویر جوړو کنه دلته کې دا ځان له بعد ټیک ټاک د بار یوټیوب د بار چې کوم یو سایز ته غواړي د ټیک ټاک د بار ما ورکو دلته سلور ورکم جمال سلور تصویرونه جوړ غاسم فری دی سلور کې موږ ځان له یو خو چې کوم زمون خو افرون په چې دا بدل کې راول دغه پیسټ کې دا بٹن به وخی طالب دا سلور قسم تصویرونه درکې ټیک شو لا یو په کې بیا موږ ځان له خو فری دی سم مسله نشته نو درې سلور ته موږ ورچ څومره جوړول شي جوړ کا ټیک شو دا سلور تصویرونه شو دي کې ځان له خو کې فار ایگزامپل دا زما خو شو دا 3 ډاټس دی باندې کلیک کی لکه ډاونلوډ بٹن دا د لبراشي دا 2 کې به وخی نو دا تصویر به تاسو په ایچ ډی کوالټي کې تاسو ډاونلوډ شي دا به تاسو سیو شي ټیک شو سیو شو هاوس بس کې ګوره دا تصویر به ما اخی زه تاسو موږ بوزو دلته زما بس را لمه پلس دا بٹن دا به وخی ها اوس تصویر چې کوم تا جوړ کو دا تصویر دی باندې ډبل کلیک کې دا تصویر بدل د کې اپلوډ شي ایچ ډی کوالټي کې ټیک شو اوس دلته کې چې د پرومپټ لیکل د ضرورت نشته ډایرکټ سمپل ورډز ولا تور کا فار ایگزامپل دلته کې ما کلیک کو د ماولی کو چې د کرو از سرچینګ فار واټر مطلب کرو چې دی هغه اوبو په تلاش کې دی ټیک شو او دلته کې دی الریډي دا ما سل کړی د ماډل ګروک ټیک شو د کې فرض کته نور ماډل کې کار کول واړي په نور کې هم ته کار کولای شي نور هم خایده چې کده نور رزلټ څنګه دی ټیک شو ګروک خبر موږ په الحال کو نو ګروک په موږ په ګروک باندې پریدو هغه شان ټایم ډیوریشن چې کوم دی هغه موږ 14 پرې خو دو او دا ایچ ډی کوالټي کې 720 ها دلته د کریډټس خبره ده کریډټس تاسو ته فرض کا ختميږي نو تاسو ته روزانه نوې کریډټس درکې په یو جیمیل باندې تاسو یو 14 سکند ویډیو 5000 جوړولای شئ ټیک شو او فرض کا تاسو خپل مرګري ته هغه لینک ورولې نو تاسو ته ایکسترا کریډټس هم دغه کوي راځي نو په یو ورځ چې د یو جیمیل تاسو بدلولای شئ نو بلا شي دغه تاسو جوړولای شئ ویډیو جوړولای شي دا بٹن ما وخلا اوس چې د دینه بعد دا ویډیو جنریشن سٹارټ شو یک نه به شروع شي سو پر بداور سي د دې چې کوم کوالټي د ویډیو کوالټي هغه به اوس په خپل ور ډیر به دا ویډیو چې کله ستا دغه شي سو ته ورسي مکمل ریډي شي د ډاونلوډ دا بٹن دا به وخی دا به تاسو ډاونلوډ شي نو په دې طریقه ته په ګروک باندې فری ویډیوز چې دی هغه ته جوړولای شي